د هر چاړه در باندې یو عجیب غونتی واقعیا شوی دا خلک د ظلم انتخا شوی دا یا ګلاله تا ته ملامت یم ټول دنیا ته ملامت یم دلته د ظلم څه پرسان نشته دلته د عدل څه نظام نشته یس عجیب غونتی وطن دی ګل د کاکا صیب د چمن دی سبا په بل د نن پتا شوی دا خلک د ظلم انتها شوی دا ساجی بغونتی نظام دے زما پختون ته یو پیغام دے ټول شیرا یو زل غیرت پکار دے د دې نظام بغاوت پکار دے یو ور میرا پوری په بدن دے ګل د کاکا سیب د چمن دے چې دا په مونږه سبلا شوی دا خلک د ظلم انتخا شوی دا یا پښتنو ستاسو دا کم عقل دی دلته د چا د پار عدل دی دلته د نور هډو څوک نوم نه اخلي دلته زموږ پر یاد څوک هم نه اخلي یا د هر پښتون زړګي غمجن دی ګل د کاکا صیب د چمن دی مدام په مونږ پورې خندا شوی دا خلک د ظلم انتخا شوی دا یا خدای خبر دا لکم حیوانو یا لمدا لکم انسانو په دې غوغا کلی مالت جاړي په دې خوټول انسانیت جاړي یا دا د سید خان خون ګپتن دی ګل د کاکا صیب د چمن دی دا د قیامت یا ولاما شوی دا خلک د ظلم انتها ډیر ښه جذبات ته سلام دی او دغه جذبه چې تا په شیرونو کې دغه جذبه د هر پښتون ده او دا سونه پښتانه چې نه کنه هم دغه د کاکا صیب دا ګل چې کوم دی په دغه ګل کې د خپل ګل ښکاري ځکه نن راوتی یم نو ماته په دغه ګل کې خپل بچی ښکاري دا مونږ د ورونه راوتی دي نو په دغه ماشومې کې د خپل بچی ښکاري او دغه وجه نه پوره هم نه احتجاج انشاءالله مونږ روان یو پیښور ته تقریبا 15-20 منټ کې بورو سو تاسو ټول درخواست چې زموږ سره شریکت وکړي او خپل احتجاج ریکارډ کړئ خلکو به لالا ستا خلاف قسم قسم خبرې کولې زوی ما چې دا ټوله کې پی کې تا ته لوګې کا تاسو خو خو پکار نن زما وزیر اعلی لو پکار نن زما ایم پی ای مې نه لو هغه خلکو له پکارو چې را پاسې دلې وې طاهر خان زما په نظر کې طاهر خان لاله تاسو قسم مې دی په خدي چې د وزیر اعظم نه د صدر نه کم نه زما په سره کې ډیره به حد مینه تاسو پیدا کړل مخ بالکل ان شاء الله.